امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقا احادیث د الله په فرمان عمل فقا احادیث د الله په فرمان عمل الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دا محمد إرشادات خبرونا دا چه تاسو پکې دا مشکات المصابيح درس اوري دا درس وړاندې کوونکی عبید الله روداتی په مشکات المصابيح کې کتاب الصلاة په کتاب الصلاة کې باب ما لا يجوز من العمل في الصلاة اغه اعمال چې په مانځ کې ناروا دي او اغه چې روا دي نو دا باب روانو. اس په دې باب کې حدیث دی 998 نمبر. وعن ابن عباس رضی الله تعالی عنهما قال دا عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نه روایت دی، فرمای ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یلحظ فی الصلاة، نبی صلی الله علیه وسلم با نظر کو او التفات به کو په مانځ کې یمینا و شمالا، خی طرف ته او چپ طرف ته. لحظ دی لویل کیږي چې دا یو خوا ته بل خوا ته نظر کول، خی طرف ته به نظر کو او چپ طرف ته. ولا یلوی عنقه خلف ظهره، او نه به تاو سټ خپل د شا طرف ته، شا طرف ته به مخ نه کو، نور به خی طرف او چپ طرف ته مخ اړو. حدیث کې مسله مخ کې منګو تاسو ویلې وا چې په مانځ کې التفات سلور قسمه دی. نبی صلی الله علیه وسلم با په مانځ کې یو خواته بل خواته داسې نظر کو کله کله، او یو خواته بل خواته به کتل خی طرف ته یا چپ طرف ته. ځینې علما خو دا حمل کوي د سترګو په دې التفات او لحظه دې ته وي د سترګو په دې ګډونو کې کتل، یا دا چې د مخ اړول راړول، لکه دا موږ په التفات کې ویلو چې خی طرف ته چپ طرف ته مخ اړول کله چې ضرورت شي دا کار جایز دی، نو دا تینه مراد دی. ولا يلوي عنقه خلف ظهره، او سټ بینه تاو د شا طرف ته، شا خوا ته بینه کتل. ځکه چې کله انسان سټ تاوي شا طرف ته، د سره کېدې شي سینم تاو شي د قبلینه، او سینه د قبلینه تاول بلا ضرورت د منځ فاسدې. لیکن که چا سینه تاو کړ د ضرورت د وجنه نو جایز ده. ضرورت به سي مثلا مسافر دی، سورلې باندې منځ کوي، نو هلته خو قانون دی چې کوم خوا ته سورلې مخې اخوا ته به ته سفر کې. یا ضرورت دا دی د مخ اړولو چې مار دی لړم دی تی وژنې، دی پس انسان تاویږي را تاویږي نو مخ اړې راړې نو اړولی شي. یا سورت الخوف دی په دې کې تګ را تګ کوي، یا نور څه ضرورتونه دي، نو هلته به قبلینه که چا مخ واړو او سینه واړوله خیر دی. خو لیکن دینه غیر به بلا ضرورت سینه د قبلینه که چا اړوله منځ مات دی. خو لیکن په دې یو خواته بل خواته مخ اړولو باندې منځ نه ماتي. وعن عدی بن ثابت عن ابیه عن جده، دا عدی بن ثابت نه روایت ته نقل کوي، داغه د پلار نه نقل کوي، داغه د نیکه نه. رفعه چې دی نیکۍ د حدیث مرفوع کړی دی، هغه دا دی چې د حدیث نسبت کړی دی نبی صلی الله علیه وسلم ته. قال فرمایلی دی النعاس العتاس والنعاس والتثاؤب فی الصلاة. نعاس پرنجی کول، پرنجی کول. والنعاس او خوب، نعاس اغه خوب ته ویل کیږي چې دې سره سترګې درنی شي. اول چې چا باندې خوب راځي نو سر درون شي، نو به سترګې درنې شي، نو به زړه ودی شي. نو نعاس دې حالت ته ویل کیږي چې د انسان سترګې درنې شي، خوب په ده باندې راشي. والتثاؤب او دانګه خلوازې کول، ارګمې چې ولا خلک وای خلوازې ولا بازي خلک وای، دا درې وانه فی الصلات په مانځ کې. والحیض والقیء والرعاف او حیض د زنانه ماهواره بیماری، والقیء او قیء کول ولټی، والرعاف او د پوزې نه وینه تلل،
من الشیطان دا د شیطان د خوانه دی دا شین چې په مانځ کې وی دا د شیطان د خوانه ای مانځ کې کمانځنه باری نسبت شیطان د ځکه شوی دی چې په دې شیان باندې شیطان اصل کې انسان د الله د بندګۍ نه اړی په مانځ کې ته ولاړې خوب در باندې راغې نو مونږ بدن خراب شي مانځ کې ته ولاړې خلوازې دې وکړه چې دا علامه د سستوب او د خوب دا یو قسم ته انسان باندې غلبه او سستوالی راوړي نو د خوب د وجه نه به انسان مونږ نشي کولی همدقسې حیض چې په زنانه باندې راشي نو مونځونه به نه کوي بې روژې به نه نیسي نو په عباداتو کې تعطیل راغی ولقی او قی کول چې په قی باندې انسان کې په بدن کې سستوب هم راځي او انسان چې په مانځه کې بیا ولاړي او دا قی وکړي نو دغه طعام چې کوم دی وایي دا د شیطان خوښ دی دا د قی والا طعام والرعاف او د پوزې ماتېدل دام چې د چا په مانځه کې که ماته شي او یا د مانځه نه بعد ماته شي په دواړو صورتونو کې د انسان او د عبادت ترمنځ یو حایل او معنی جوړیږي انسان ته په دې کې تکلیف هم رسیږي په تکلیف باندې شیطان خوشحالیږي او ورسره ورسره کله د انسان او د مانځه منځ کې معنی جوړ شي ځکه دا یو مشکل دی هغه بیله خبره چې په دې شیان باندې مونځ ماتېږي که نه هغه بیله مسله ده دې روایت باره کې علما وایي چې دې کې دا د عطاس والا ټکی دا وهم دی وایي دا قول د صحابي دی نور حدیث مرفوع دی او ځینې علما ټول حدیث مرفوع حسابوي عطاس چې په چا باندې مانځه کې راشي نو حدیث کې د هغې بدي نه ده ویل شوی نورو صحیح روایتونو کې بدی ویل شوی د نعاس ته ځکه دا د انسان د غفلت نښه ده او تصاوبه په مانځه کې دا دواړه چې دي دا د انسان د غفلت او د لټۍ نښه ده انسان مندی سره لټۍ راځي دا نور درې چې دي هغه د انسان او د نیک اعمال او د عبادتو منځ کې معنی جوړیږي قطع صلات پیدا کوي او د انسان او د الله منځ کې چې کوم مناجات دی د هغې منځ کې حایل پیدا کوي نو ځکه دا کارونه شیطان ته خوښ دي ذکر نسبت کی گی شیطان تا زرم لمبر حدیث وعن مطرف ابن عبد الله ابن الشخير عن ابيه دا مطرف ابن عبد الله ابن الشخير روایت دے چا نقل کید خپل پلارنا چا عبد الله ابن الشخير دے رضی اللہ عنہ قال دا وی اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ز نبی صلی اللہ علیہ وسلم تراغلما وهو يصلي او نبی صلی اللہ علیہ وسلم منسکو ولجوفه عزيز كعزيز المرجل او د خېټي او د سيني اوازونه او جوش او غليان لقد کټوي يعني يبكي جړليا وفي روايه قال داوي رايت النبي صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام ما ولد يصلي چ منځي کو وفي صدره عزيز كعزيز الرحى چ په دې سينه کې جوش او اوازونه غونديو لکه اوازونه د جرندې هغه سي غرار پکې وو من البكاء د جړا د وجنا رواه احمد وروى النسائي الروايه الاولى وابو داود الثانيه حديث احمد رحمه الله راوړې دي امام نسائي اول روایت راوړې دي ابو داود دویم روایت راوړې حدیث کې به مسله دای چې په مانزه کې جړا کول زنه ورما خو په جړا کې تقسیم کړي چې په مانځه کې جړه په دوه قسمه ده یو هغه جړه ده چې د الله د یری نه وي د جهنم د یری نه د قبر تذکره انسان ته وشي په مانځه کې تکالیف ورته رایاد شي او انسان وژاړي نو دغه جړه په مانځه کې دې باندې مونځ نه خرابیږي بلکې دې ته ترغیب ورکړی شوی دی دا جړه خو بهتره طریقه ده او د نبی علیه السلام نه چې کومې جړاګانې نقل دي نو دا حمل دي په همدې باندې نبی صلی اللہ علیہ وسلم بد اللہ د عظمت د وجنه جړل هیبت به وربان دی او جنت او جهنم برایت شو د قبر او د قیامت حالات برایت شو ورته پدی به جړل نو د نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا کوم جړاګان چې نقل دی دا غالبا حمل دی پام دی باندې نو یو دا جړه ده پدی وې منځم نه خرابېږي او د ترغیب ورکړې شوی دا جړه پکار ده دا شان د مؤمن دی دویمه هغه جړه ده چې انسان جاړي د یو درد د وجنه د یو بل غم د وجنه چا باندې مثلا درد دی په مانځه کې ولاړ دی که مندامې خوږیږي او دا جاړي مانځه کې ولاړ دی او چا باندې د چا د خوانه یره ده او د باو دی دا جاړي مانځه کې ولاړ دی او تبې نیولی دی بل مصیبت پرې راغلی او دا جاړي نو دا جړه یو کلام دی او کلام سره خو مونځ ماتېږي نو په دې جړه باندې مونځ ماتېږي دې سره مونځ ماتېږي راجه هدي باره کې انشاءالله دا ده چې په دې جړه کې تقسیم نشته نبی صلی الله علیه وسلم په مانځه کې جړلې دي او په جړه باندې مونځ مات نه دی حساب کړی
نو کچا په مانځه کې وجړل نو د هغه مونځ په دې باندې نه خرابیږي. لیکن جړه په دوه قسمه ده، داسې تقسیم به وکړو، یو جړه ده او یو تصنع ده. یو انسان دې په مانځه کې جاړي چې درد یا غم یا یره د الله پې غالبه شوې ده، نو په دې جړه باندې څه نشته. دویم انسان په مانځه کې جړه نه وځي خو د خلکو پېښې کوي، د یو قاري پېښې کوي او د بل قاري پېښې کوي او ځان ته جړه راوړي او ځان په جړه کې خلکو ته وښیي چې زه تقوادار یم، او خلکو ته وښیي کنه دې آیتونو په ما باندې اثر وکړ او یا ما ته جنت او جهنم او دا مسلې رایادې شولې. نو په دې صورت کې د دې سړي مونځ مات دی، ځکه د داسې یو کلام کړی دی چې دا د مانځه سره منافات لري. د نبی صلی الله علیه وسلم د سینې به داسې جوش غوندې خوټارې غوندې کو کله چې کټوه سړی په اور باندې کې دی، هغه داسې جوش او غلیان کوي، دقسې غرارې به کو د سینې مبارکي چې جړل بیا. حدیث احمد رحمه الله راوړی دی، امام نسائی راوړی دا، روایت ابو داود راوړی، یو سر او یو لمبر حدیث. وعن ابي ذر رضي الله تعالى عنه قال دا ابو ذر رضي الله تعالى عنه روایت دی، فرمای قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلی اذا قام احدکم من الصلاۃ کلچی ودریگ یوتن ستا سنا منزتا یو سوگ منزل ودریگی پا منزل باندی ولار دی، نو نبی علیہ السلام فرمائی فلا یمسح الحسا دا کانی دی پلاسون باندی نوی کانی دی پلاسون کی اڑی راڑی نا فا ان الرحمت تواجه ہو رحمت دیتا متوجی کی کلچ تی پا منزل باندی ودری دلی الله سبحانه وتعالى رحمت تا ته متوجی دی، نو بیا په دې کاڼو باندې لاس مه وهه، دا کاڼي چې دی دا ستا توجه خرابوي، دا لاس وهل د الله رحمت تا ته متوجی دی. دا چې ته په کاڼو باندې لاس وې نو د الله رحمت په تا نه بیرته واوړي، ځکه دا د عاقل انسان شان نه دی چې د رب العالمین غوندې یو عظیم ذات دی تا ته متوجی او ته خپله توجه د هغوی نه پرېږدې، بل چا طرف ته واړې، کاڼي طرف ته واړې، نور افراد طرف ته واړې. یو روایت نه معلومیږي الله والا خطاب کوي چې ته چا ته توجه کوې، زمانه غټ ذات ته. دا خطاب ورته کوي، انسان که دې سره اصلاح شي ډېره ښه ده، کني الله ته خپل توجه واړئ. نفلا یمسح الحسا نه دې وسه کوي کاڼي په لاس باندې، فان الرحمت تواجهه رحمت دې ته متوجه دی. لیکن مخکې په دې باب کې یو روایت دی چې یو ځل پې لاس والی شي، لکه د همدې ابو ذر صحابي روایت دی چې نبی علیه السلام هغه ته فرمویلی دي یا ابا ذر مره و الا فذر، یو کارت پې لاس ووهه، څه معنی تا سجده رګوله او د سجدې په ځای کې د کاڼي دي تا په عذابوي. نو کله کله سخي انسان له تکلیف ورکوي، تیره تیری یا بل پکې داسې یو مضر شی دی چې تا ته ضرر درکوي، نو یو ځل پې لاس ووه کم از کم هغه ضرر دفع کړه. و الا فذر او کنی نو پرېږده، بار بار لاس وال دا یو قسم ته شغل دی په مانځه کې چې تا د مانځه نه بل خوا ته اړی، نه بار بار بلاس نه وی بل طرف ته، نو ته به الله طرف ته متوجه کیږي. یو زر او دو لمبر حدیث. وعن ام سلمة رضی الله تعالی عنها قالت تو ام سلمة رضی الله تعالی عنها روایت دی، فرمای را النبی صلی الله علیه وسلم غلاما لنا، نبی علیہ السلام زمونږ یو غلام ولیده، یقال له افلح چې هغه ته افلح ویل کېده، زمونږ یو غلام و چې هغې ته افلح ویل کېده. هغې ولیده کله به چې هغه سجده کوله نفخه پوکې به وکړه او د ځای نه به ګرد مرد ځان ته پاک کړه، نو بیا به سجده راګوله. فقال نبی علیه السلام ورته وایي افلح طرب وجهک، مخ دې په خاورو کا، یعنی مخ دې په خاورو کې کېده چې مخ دې په خاورو شي. حدیث کې بعد دی چې کله انسان سجده کوي او د سجدې نه د ښکته کېدو نه مخکې د ځمکې ته به پوکیا نه ورکوي، که په دې ځمکه باندې ګرد وغیره پروت دی، خاورې دي، پرې چې دا ستا مخ په دې خاورو کې ککړ شي، دغه مخ په خاورو باندې ککړول رب العالمین ته دا عمل خوښ دی، الله په دې باندې خوشحالیږي. یو هغه صورت دی چې انسان ته په دې کې تکلیف دی، نو لاس پې اوه هوارې کړه، سخت شی دی، مضر شی دی، ضرری دی، ازغې دی، شیشه ده، کاڼې دی، اخو هوار کړه. نور همداسې پوکیا کول د بعضې خلکو طریقه وسم دا ده چې کله سجدې راښکته کېږي سیمټو باندې لږ ګرد ګوري پوکې ورکي، یا لمن بغیره پی اووی په شړک سره نو هغه ځای پاک کی، دا کار صحیح نه دی. بلکې نبی علیه السلام ورته وایي ترب وجهه کا، مخ دې دا په خاورو کا، یعنی په دې خاورو کې د مخ کېده چې دا مخ دې په خاورو شي. اوس په دې پوکې باندې مونځ ماتیږي که نه؟ نو بعضې علما وایي چې په دې پوکې باندې مونځ ماتیږي، ځکه دې کوم حروف شته، چې کله په دې کې حروف دي نو دې باندې مونځ ماتیږي، ځکه دا کلام دی.
راجح هدار چې په دې باندې مون نه ماتيږي، خو لیکن دا عمل نامناسب عمل دی په مانزه کې پوکي کول. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان روایت دي فرمای قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم فرمایلی الاختصار في الصلاه اختصار کول په مانزه کې راحت اهل النار دا راحت او دمد دور والو مانزه کې اختصار او لاسونه په تشي باندې خودل نو دا د اور والاو د مدا الاختصار فی الصلات. حدیث کې با مسله دای چې په مانزه کې لاسونه په تشه کې خودل، لکه مخکې داسې روایت تیر شوی و نبی علیه السلام منې کړې وه چې یو سړی د منځو کې مختصرن په حالت د اختصار کې، او اختصار ویلې کېږي وضع الیدین علی الخاسره، لاس خودل په خاسره باندې په تشه باندې، دې ته ویلې کېږي اختصار. نو په دې حالت کې منځ کول منی دي. دلته د هغې دپاره علت ذکر کی، ولې منی دي؟ دا راحت اهل النار دی، دا د اور والاو راحت دی چې په جهنم کې جهنمیان ستړي شي نو په دغه طریقه باندې دمه حاصلوي هغوی، ځکه جهنمیان خو هلته په جهنم کې یا موقف کې ډېر زمانه به ولاړ ستړي به شي، نو دلته به لاسونه کیږي او دې دپاره چې دمه حاصلوي، یو مقصد خدا دی. نو دې کې د هغوی سره مشابهت دی، بدپالي غوندې ده. دویم، اهل النار نه مراد د یهودو، دا د یهودو د دمې طریقه ده. اهل النار دی ځکې کنایه ده د یهودو نه، دا د یهودو عمل او د هغوی طریقه ده لاسونه په تشو کې ایښودل. نو تاسو په مانځه کې لاسونه په تشو باندې مږدئ، دا د هغوی عادت او طریقه ده. لیکن که چا دا عمل وکړ مونږ په دې باندې نه ماتیږي، خو لیکن د عمل د سنت طریقې خلاف دی. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال دا ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ روایت دے فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلی اقتل الاسودین قتل کے دو تور شان فی الصلاۃ بمانز کی الحیتا والاقربا مار او لڑم مگو تا سویلو چی دا باب دے بارکی دے اغ اعمال چی مانز کی جائز دی او اغ چی ناجائز دی دا اس اغ اعمال دے چی مانز کی جائز دی اقتل الاسودین قتل کئی دو تور شیان فی الصلاۃ په مانځ کې الحیتا والعقربا مار او لړم لړم خو کله تاسو تور غوندی وی او مار کم کله کله تور ټاپی وی لیکن غالبا دواړه تک تور نه وي اسودین ول ځکه ویل کیږي چې دواړه مضر دي ضرری شیان دي ضرر دی په دې کې ډیر زیات نو نبی علیه السلام او تاسو دغه دواړه شیان قتل کئ الاسودین دا قتلوی مار او لړم دا په هغه پنځو حیواناتو کې داخل دی چې نبی صلی الله علیه وسلم دا هغه په قتل باندې امر کړی دی خمس من الدواب كلهن فواسق پنځه قسمه حیوانات دي چې دا ټول ضرری دي فسق دی پکې معنی ضرر دی پکې مضر دي یقتلن فی الحل والحرم هر ځای کې به وجلې شي حل او حرم تپوس دی او باخه ده مار لړم دی مګه منګک دی خوړونکې سپې دی نه یو پکې دا مار لړم دی بے پغنور شیانو باندې په مانځه کې امر نه دی راغلی چې مانځه کې قتل کوي مونځ کو خوړه ټپوس راغی راغلی بی کنه کارغه راغی مګه منګک راغی د هغې باره کې د امر نشته لیکن د مار او لړم باره کې د امر دی چې مانځه کې به هم دا وجلی شي اقتل الاسودین قتل کوي تور شیان فی الصلاۃ په مانځه کې الحیه والعقربه مار او لړم مار او لړم په مانځه کې وجلی شي لیکن په دې شرط باندې به دا وژنې چې تا ته ضرری یا ستا بل ملګري ته ضرری ته اوس په مانځه باندې ولاړ یا ستا خوا ته مار را روان دی شاید تا ته ټک درکې ګزار دله درکې ستا خوا ته لړم را روان دی شاید تا له ګزار درکې یا خوا شا کې بل مسلمان رور دی ماشوم دی بل شی دی هغې ته ضرر ورسئ نو بیا ته حمله وکړه او دا مار مړ کړه لړم مړ کړه ولو که ته مانځه کې مې کله چې ته دا مار مړ کې یو خو دې سره حرکات راغلل دې سره به څوک قدمونه اخلي یو شی به راخل لکه چپل کله څوک لرګی راولې بل شی دا به مړ کې نو دا عمل کثیر پکې راغی دې نه معلومیږي چې عمل کثیر مانځه کې جایز دی دغه تقسیم د کثیر او د قلیل دا صحیح نه دی چې دومره عمل زیات او دومره عمل کم نه بلکې چې انسان په مانځه کې مار مړ کوي نو دا خو حرکات غواړي کله کله ټوپ نیم دې پسې وغواړي نو دې باندې مونځ نه خرابیږي همدغسې حکم د لړم هم دی
کیدی شي په دغه دوران کې ستا د قبلی نه مخ یو خواته بل خواته واوړي، نه بیا هم پروا نه کوي. مانځه کې اصل قانون دا دی اسکنو فی الصلاه، مانځه کې سکون کوي، لیکن کله کله مانځه کې حرکات جایز دي د ضرورت د وجه نه. دا ضرورت دی، لړم ته مړکې مار مړکې نو په سکون خدا نه مړ کیږي. خامخا به یو څه تراس کې گزار به کې، یو قدم نیم باخلی ټوپ را ټوپ به وي، نو دا پکې راتلی شي. نو حرکات دې وکړل د قبلی نه، د خپل سینه هم کړه واړوله، دې کې اوړي سینه. داسې نه ده چې ته به خامخا کلک سینه تا ستا به د قبلی خواته نیولي او مار به مړ کې، بس کوتک به ور روانې، داسې خو نه ده. بلکې ته چې بار مړ کې نو سینه به تاویږي، را تاویږي د قبلی نه، دا معاف ده. نو یو خو په مانځه کې د مار لړم وجل ثابت شو، دویم پکې حرکات ثابت شو، عملی کثیر دی دا. دریم پکې د قبلی نه سینه اړول جایز شو، ځکه چې دا احتمال پکې شته چې سینه ستا د قبلی نه واوړي. لیکن موږ وایو چې دا هغه مار او لړم مراد دی چې تا ته ضرر دی، داسې به نه چې ته په مانځه کې ولاړې او هغه ځای کې د مار ښکاره شو بس وردانګي، هلکه څه کوې چې مار دی او وړاندې لپچت کې یو ځای کې لړم ښکاره شو، تاله یې ضرر نشته. بل مسلمان ته هم فی الحال ضرر نشته، ضرر خو هر وخت کې وي، لیکن فی الحال داسې ناڅاپي ضرر نه دی متوجه، نو بیا به دې پسې منډې نه وي. بیا به داسې نه کوې چې لکه هغه ځای کې مار دی وردانګ ور پسې ټوپک راخله، او هغه ځای کې لړم دی، نه نه، چې تا ته ضرر نشته بس بیا پرېږده. رواه احمد وابو داود والترمذي وللنسائي معناه. وعن عائشه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي صلى الله عليه وسلم چو يصلي تطوعا من بك ونفلي، نفلي من النبي عليه السلام كول باب عليه مغلق او دروازه دي باندي بندوا، نبي عليه السلام زام پس دروازه بند کړي وو، نفلي منځ کو. فاجئت زرا لما فاستفتحت، ما د دروازه کولا وال طلب کړي دروازه خلاصه کړي. فمشیت نبی علیہ السلام را روان شو د دروازې په طرف باندې، زما خوا ته راغې، ففتح لی دروازه، ما ته خلاص کړه. ثم رجع الى مصلاه، به برته واپس شو خپل د مانځه زیتا. وذكرت ابو عائشه ذکر کړ چې ان الباب كان في القبله، دروازه د قبله په طرف کې و، مخ کې تلې دی، بت شات راغلې دي. د کې اوسوف دې معلومه شو دي حدیث نه، یو خدا د چې نوافل په کورونو کې کول پکار دي. نبی صلی الله علیه وسلم غالبا نوافل او سنن رواتب په کور کې کول. دې سره الله سبحانه و تعالی په دې کورونو کې خیر او برکت اچي، د کور کې کول پکار دي. دویم بدا فائدہ معلوم شي دینه، چې په مانځ کې حرکات کول ثابت شو. بی بی عائشه دروازه ته بولې ده، نبی علیه السلام راغلی دی، مخکې راغلی، دروازه خلاصه کړي، برته شاته تلې دی، دروازه بند، برته چې شاته تلې خپل ځای. نو ګوره یو څو قدمونه به دا اغېستي، یو قدم یا دوه قدمه یا درې چر سودي، ځکه کم از کم دومره خو به یي که نه چې دا مخکې راغلی، داسې خو بالکل نه کېږي چې دا مخ دروازې خوا کې ولاړ دی، ځکه بیا سجده څنګه لګوله. دروازه چې د قبلې په طرف باندې، خو معلومیږي دا قبلې طرف ته ولاړ دی. نو کم از کم د نبی علیه السلام او د دروازې منځ کې یو درې لاس اندازه خو به یو دوه قدمه خو به دی کې اغېستي، ځکه داسې خو نه شي کېدله چې نبی علیه السلام بالکل دیوال ته جوخ ولاړ چې به دروازه هغې ډبوره دواره پې لاسې خې، نه بیا سجده څنګه ولګوي. نو معلومیږي لږ شاته ولاړ دی، یو څو قدمونه اغېستلی شوي دي. دویم هلته لاس مصرف شوی دی، دا کلپک یا زنځیر وغیره دا خلاص شوي دي. نه فماشا ففتح لی، مسلې وکړه نو ما دې دروازه کلا وکړه. ثم رجع الى مصلاه، بیا د هغې نه بعد خپل د مانځه والا ځای ته راغې. وذکرت ان الباب كان في القبله، بی بی عائشه دا خبر هم ذکر کړی دا چې دا دروازه د قبلې په طرف باندې وه. یعنی غرض په دې کې دا و چې نبی علیه السلام یو خواته بل خواته مخ نه دی اړولې، ځکه مخامخ راغلی دی، دروازه خلاصه کړې ده، بیرته شاته راغلی دی. حدیث ابو داود راوړی دی، وروت ترمیزی مع زیات و نقصان، نه ترمیزی هم راوړی سره زیاتوالی او د کمبوتو. یو زر او شپږ لمبر حدیث. وعن طلق ابن علی رضی الله تعالی عنه قال، دا طلق ابن علی رضی الله تعالی عنه نه روایت دی، فرمای قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي صلى الله عليه وسلم فرمایلی، اذا فساحدكم في صلاتي، کله چې هوا خارج شي یو تن تاسو نه په مانځ کې، مانځ کې دیو چان هوا خارج شي، نفل ين سره په لار دي شي، فل يتوز او دس دی وکي، ول يعيد الصلاه او منذر او ګرځي. دا مستغه اعمال سره ولګوي چې ما لا يجوز من العمل في الصلاه، دا فسای او عمل دی کنه. طلق بن علی وی چې نبی علی السلام فرمایلی دی، اذا فسا احدکم فی الصلاه، کله چې یو تن په مانځ کې هوا خارج شي، نفل ان سره په واپس تشي، ان مونږ دی پری دی نور، فل يتوزع او دست دی وکي، ول يعيد الصلاه او منذر او ګرځي. حدیث ابو داود راوړی، وروت ترمذی مع زیادت و نقصان.
حدیث کې به مسله دی چې د چا په مانځه کې اودس مات شو، هوا تېنه خارجه شوله، اودس چې مات شو نو منځ مات دی. لیکن بنا بکه کې استیناف دا مسله مخکې مونږ ویلې وه چې ځینې علما وایي بنا بکی بنا دې له ویلې کېږي چې اودس کم ځی کې مات شو، مثلا دویم رکات کې روان دی، فاتحه خلاصه کړې دي ځکه اودس مات شو، همدې ځکه د منځ ودرئ لاړ دې شي اودس دې وکړي، خبرې دې نه کوي، را دې شي بیرته او د همدې ځنه د شروع کې صورت دی وایي فاتحه مخکې ویلې ده، دویم رکات روان دی، دې ته بنا وایي. مخکې منځ شوی دی او ورپسې منځ شروع کې. او دې باب دپاره استدلال یو روایت دی د بي بي عائشې، لیکن هغه روایت کمزوری دی، ضعیف روایت دی. د جمهور علماو قول دا دی چې استیناب به کوي او بنا به نه کوي، مونځ به بیا د سره کوي. د چا چې اودس مات شو نه بس مونځ هم مات شو، ختم شو. یو رکات دې کړی دی او که دوه دې کړي او که درې دې کړي، مونځ دې ختم شو، نه اودس دې چې وکړه بیا به دا مونځ د سره راوګرځي. او دلیل پې دا روایت دی، فلین صرف لاړ دې شي، فل یتوز اودس دې وکړي، ول یعید الصلاته او مونځ دې راوګرځي، اودس به وکړي او د خپل مونځ بیرته راوګرځي د سره. یو زر اول امبر حدیث، وعن عائشه رضی الله تعالی عنها، دا بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها روایت دی، انها قالت دی فرمایلی دی، قال النبی صلی الله علیه وسلم، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی، اذا احدث احدکم فی صلاته، کله چې بی اودس شي او تن تاسو نه په مانځه خپل کې، فلیاخذ بانفه، خپل پوز دی ونیسی، ثم لینصرف بیدیزی. یو انسان دی په مانځه کې ورته بی اودسی ولګیدله، که مخکې تیر شو چې هوا ته خارجه شوله، بی اودسی ورته ولګیدله. نو دی کې یو ادب ذکر کوي، یو داسې عمل چې د استر عمل دی، انسان باندې پرده اچوونکی عمل دی. بعضې خلک داسې چې اودسې مات شي په مانځه کې، نو بیا ځای په ځای ولاړي او مانځه نه ووځي، ولې شرمېږي؟ وایي خلک به راپورې خاندي چې دې مانځه کې هوا خارجه کړه او تېنه ووتله، دا خو ما د پاره شرم دی، نو بس مونځ هم قسې کوي، لویه ګناه کې ځان اخته کي. نو دې وجه نه یو ترتیب ښودلی دی چې دغه ترتیب باندې عمل وکړه، ام به ته پټ پاتې شي، ام به د ګناه نه خلاص شي. اذا احدث احدكم في صلاته، کله چې بیا ودس شي او تن تاسو نه په مانځه کې ودس مات شو، فلیاخذ بانفه، پوزه دی ونیسی، چې پوزه ونی ولا، ثم لینصرف ونی بیدیزی. پوزه نی ونی کبه خلکو ته دا خبر په ذهن کې ورواچي، کنه زما پوزه ماته شوې ده، د پوزه نه مینه لاړه، نه بس خلک به دا ګمان نه کوي چې دینه هوا خارجه شوې ده. دا دروغ نه دی، دی ته یو قسم ته توریه او تعریض غونې ده، ها، ځکه دا خو په خود سره وایي چې ما نه داسې کار شوی، پوزه مې ماته ده، په خوله خو نه وایي، هسې پوزه نیولې ده. نو د ده مقصد څه دی؟ او خلکو ته په ذهن کې څه ورواچول؟ خلکو ته په ذهن کې دا ورواچول کنه زما پوزه ماته شوې ده، او د ده به پوزه ماته نه وي، پوزه یې نه ده ماته، خو بس پوزه صرف ونیوله، د یو قسم ته هغه توریه غونې ده وکړله او تعریض دی. ده حدیث ابو داود رحمه الله راوړی دی، وعن عبد الله بن عمرو قال، عبد الله بن عمرو نے روایت فرمائی، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي صلى الله عليه وسلم فرمائی دی، اذا احدث احدكم، کل چی بیودس شی وتن پتاسو کی، وقد جلس في اخر صلاته، او دا ناستی په اخیری بر خدمانځ کی، قبل ان يسلم، مخد سلام ګرځولونه، فقد جاز صلاته، منذ جائز شو. حدیث کی یو بل مسله ذکر کیږي، یو انسان په مانځه کې ناستی دی او اودس مات شو، لیکن مونځ ټول خلاص کړی دی او د سلام زیاره ورسید، لیکن سلام نه دی اړولی، اوس اودس مات شو. اذا احدث احدكم، کله چې بې اودس شي وطن په تاسو کې، وقد جلس فی آخر صلاته، او د مانځه په آخر کې ناست دی، قبل ان یسلم، مخکې د سلام ګرځولونه، فقد جازت صلاته، مونځ جایز شو. او دا مذهب دی د ابو حنیفه رحمه الله، چې د مانځه په آخره کې کله چا اودس مات شو، نو هغوی په دې فقه حنفي کې باید تقسیم کوي، که چا په زوره باندې اودس مات که ځان نه هوا خارجه کړله، نو اودس مات نه دی، بلکې منځ شوی دی، ځکه سلام لازم نه دی، خو لیکن منځ مع نقصان دی. خو که چا نه هوا خارجه شوله سهونه، نو لاړ دې شي اودس دې وکړي، بیا دې سلام واړي. او استدلال په دې روایت باندې مغوی د پاره کیدلی شي، فقط جاز صلاته، منځ جایز دی. لیکن د جمهور علما مذهب دا دی چې دغه انسان منځ نه کیږي، منځ ختم شو، سبقی مخکې روایت تیر شو، ول یعد الصلاته، مونځ ختم شو، مونځ برا ګرځي. وس هر کله چې مونځ را ګرځي، وجه دا ده چې سلام فرض دی. د جمهور امت په نسبت، اکثر امت په نسبت باندې سلام فرض دی، تحریمه التکبیر و تحلیله التسلیم، د مانځه لپاره تحریمه چې داغه تکبیر دی. او دا دواړه جملې، دا مبتدا او خبر دواړه معرفي دي،
ابن القیم رحمه الله په تهذیب السنن کې وایي چې دا دواړه جملې مفید د حصر او د اختصاص دي. معنا دا شوه چې لا تحریم لها الا التکبیر، د مانځه لپاره تحریم نشته مګر تکبیر. ولا تحلیل لها الا التسلیم، او د مانځه لپاره تحلیل نشته مګر سلام. نو فلهذا که د چا د سلام نه مخکې مو اودس مات شو، مونځ یې نه دی شوی، دا مونځ به راګرځولی شي. دا مونځ مات شوی دی، دا مونځ به راګرځی. او دې روایت کې چې ویلي فقط جا سوراتو هو مونځ جایز دی، نو دا روایت ثابت نه دی. خپله کتاب والا وی رواه ترمیزی، حدیث امام ترمیزی راوړی. وقال امام ترمیزی ویلی دی هذا حدیث اسناده لیس بالقوی، د دې حدیث سند چې دی قوي نه دی. وقد اضطربوا فی اسناده، او علماو اضطراب کړی دا هغه په سند کې. دا مسترب روایت دی، اکثر علماو دې باندې اضطراب قول کړی دی، روایت کمزوری دی. نو قاعده کلیه مغه ده چې د سلام پورې مونځ پوره ساتل ضرور دی، او سلام په مانځه کې فرض دی. که چانه د سلام نه مخکې اودس مات شو، نو زی به اودس به کوي، مونځ به بیا د سره کوي، او مونځ نه دی شوی. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک. ګوره کافران ستا د فکرو خرابول غواړي، ګوره کافران ستا د فکرو خرابول غواړي، شپه ورځ کوشش کړي ستا د دین بربادول غواړي، شپه ورځ کوشش کړي ستا د دین بربادول غواړي. ته هم غیرت وکړه، لاتین پسې لشکر کوا، سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوا. تهم غیرت وکړه، هر لازم پز لشکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لار د پیغمبر کوا. امر بالمعروف مسلمان نهی لمنکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لار د پیغمبر کوا، سم صفا عمل کو کلی لار د پیغمبر کوا.